و دا حدیث صحیح بخاری و دا مسلم. نبی علیہ السلام تقسیم کرے دے مومن تعلق دے قرآن سر دے داغی تقسیم کی. یو مومن دے زانت ایماندار ہوئی فاغ داسی مومن دے کہ مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن مثل الأترجة ریحا طیب و طعمها طیب. یو مومن داسی دے کہ آغا پا قرآن بین ایمان دے، پا قرآن بین عقیدہ دا، پا قرآن بین نظریہ دا، دا قرآن مطابق عمل لے او دا قرآن تلاوت ہم کئی طول اطراب منی، قانونیت منی، تلاوت منی، برکت منی، تفسیر و مضمون منی، دم منی. دا آغا مثال سدے مثل الأترجة، مثال دا چا دے دا خوگی مالٹی دے ریحا طیبن کہ سڑی لولٹی ورزی کنا امالتا بوئی کے کنا جو الٹی خیجی ریح طیبن خوشبوئی تی خیجی بوئی مزدار دے سڑی الٹی ختمی خواہشات ختمی دا شیطان گندگی ختمی دا دماغو نا گندگی اوباسی و طعم طیبن جی کلے اخر دن اندرون برابر کی میدہ دی برابر کی میدہ یہ خشی طبیعت سے جی برابر شی تاغ مومن دے کہ پا قرآن بانی ایمان دے پا دی عقیدہ را پا دی عمل لے دا دی تلاوت دا دی برکت خیر ٹول منی دا تعلق دیو انسان دا قرآن سرے پا دی طرح دا اچھت انسان دے اچھت مومن دے. دویم و مسئل المؤمن الَّذِي لَا يَقْرَوُ الْقُرْآنَ مِثْلُ تَمْرَةِ لَا رِحَ لَهَا. یو مومن حق دے جو قرآن بانی ایمان دے پا قرآن عقیدہ دا عملم دے وچی دانیو بیا مسلمان ندے لیکن قرآن تلاوت نکی نو دا دی مثال لکجوری دے بس اندرون خود عقیدہ ٹکتا نظریہ ٹکتا ظاہر اسلام نہ خارج نہ رہے لیکن خوشبوی تھی نہ کھیجی برکات نہ راضی برکات والا راضی بہتر قرآن تلاوت کے ددی نظریو سرا لا ریح لہا و طعم طیب حلو و مثل المنافق یو سرے دے آغا دا قرآن بانی عقیدہ نشتا دا قرآن مطابق نظریہ نشتا دا قرآن دا قانونیت مطابق جن نہ تھی رہی قرآن قانون نہ منی او تلاوتوں ڈیر گئی دیر تلاوتوں کے خلق تو وہی نو الذي يقرأ القرآن ذا مثال سرے مثل الريحان ريحها طيب وطعمها مر. مثال دے کشمیری دے خوشبوئی ڈیر مزیدار چاپیر برکات بی اختیار تقسیم ہوگی لیکن خوند مزاج ترخ دے ترخ نو دا کشمیری خوند مزاج سرے دا ترخ دے مسواک وتی نہیں استعمال دے. حدیث کے راضی نبی علیہ السلام منع کرے دا صاحب دے میرات میں کلکے کتاب سواک یہ دا کشمالی مسواک دا بنی استعمال ہے غور مسواک چیز دا عراق پہ دویم نمبر زیتون دے دریم نمبر کھجور دا عراق دا سپن مسواک دے تور نہ دا زگمگ چکے دا عراق نے دے دا سپن مسواک چیز دا کما شڈل بڑل مسواک چیز دے پکوانے دا دا عراق مسواک چیز دا ٹن بہتر مسواک ہم دارے دویم نمبر مسواک دا دا خونہ دے زیتون دا عبداللہ ابن مسعود حدیث دے ذکر دے زیتون مسواک صفت نبی علیہ السلام کرے دے چی دا دخلی بخور ختمی دا دخلی سمر بیماریان چیزی کنا دارا دے زیتون دے مسواک سر ختمی گی او نبی علیہ السلام فرمائی مومن بسنوی مومن با بخرون قہرون نئی بخرون قہرون پی جنے بخرون قہرون دیتے ہوئے لیکی گی چی مومن جے خوراک ہوئی کی داگین پس خلی نتکنگالی ونے پاک گئی مسواک نہ ہوئی او دے دخلی نبوی خیجی مسواک نہ استعمالی مسواک پہ استعمالی او بیا جی کلا خوراک کو کی ودکی گن بیا سملا نو خلق انگالوا پ خلق کی کنے ذرات خوراک نہ پر دین بی علیہ السلام دا بہرن قہرن نے دا خلا با پاکی دا بچ دین می سواک کڑی نو دویم نمبر خم می سواک در زیتون دے دریم نمبر می سواک دار کجور دے نخلا دا کجور دے بیا دین آوا نور می سواکون چی دانی بیا ہر لر گئی خو سیوا دے چانا دا زی دا ریحان نا یعنی دا کشمالی نا دا کشمالی مسواک پہ نہیں استعمال ہوئی دا خلی بیماری پیدا کی اور دستر کو نظر ہم کمزور کی دا دینا من نا گلیا نر روز خوشبوی دا دا نور پہ دیو پکی ہوئی ہی لیکن خوشبوی سا دا بہترین دا نوریہ طیب ان طعم امرو ناقید برباد دا منافق تے ہو لیکن تش تلاوت کی برکت ملاوے گی. ومثل المنافق الذي لا يقرا القران كمثل الحنظلة ليس لها ريح طعم امرو. یہ سڑے اگے کہ نہیں پا قرآن نظریہ جوڑا کری دا نہیں عقیدہ جوڑا کری دا نہیں عمل جوڑ کری دا نہیں تلاوت کی دا ہاں منافق دے دا ظاہر ہم برباد دے دا باطن ہم برباد دے لہذا دا دو ڈلی دا بیکار ڈلی شوئی او دا دو ڈلی دا اچھتی ڈلی شوئی خدا یو ڈلی ٹھول نہ اچھتا دا
چې په قران عقیدم دی او عمل هم دی او نظریم ده او قانونیت هم منی او تلاوت هم کوي. قران منی نظریه عقیده عمل هر څه دی خو تلاوت کم کوي یا تلاوت نه کوي. دا ر ایماندارو ډلې شوې او دا دو ډلې چې نظریه نه وه عقیدې نه وه د قانون مطابق د قرآن قانون نه منو نو دې د منافقانو په ډله کې دی. که دې تلاوت کوي نو خیر برکت په دنیاوي ملاویږي او که تلاوت نه کوي نو دنیاوي خیر برکت به هم نه ملاویږي. نو په دې اوله ډله کې به ځان نه ولو چې مثال هم د چا شي، مثال هم د اترجې د مالټې شي چې بوی هم مزیدار، خوند هم مزیدار، برکت هم، خیر هم، عقیده هم او نظریه هم، داسې به جوړو.